Dear student, assalamu alaikum. Zamanum kareem ullah rahe. Zahar Janzeb College ke assistant professor Ahmad Azwaliji. Dear students, pa islar baane ba online classes shuru ko ma pa online classes ke wada ma main target da hai chikam KP books ti ya ta sara chikam related federal books ta ya sara related sa extra points si zuba aga discuss ko ma nor dear zahar deep topics pa zara discuss ko ma کم چیز دس دیا تر دے فیسی سٹوڈنٹس دے پارا دی چیتا وہ کم بکس کائی گی کم کورس کانٹرنٹس دیا تا ستا کلیر شی جز اما بٹ ٹارگٹ دائی جس تا سو کم کورس دے او سر بے کتابونی کے موجود دے آگا بس او سر ریڈیس کس کوما کبھی آتا آگے نا بات بیادا چاہ ڈیٹیل پکا رو تا سو کمنٹس کو دے شی ریڈیس کس کوما انشاءاللہ نو سٹارٹ کو گا خیر سراوالا نیفل جی چنل تو سٹارٹ کوما और बदले के नमः वाले ने लेक्चर जिधे आगा स्टार्ट दे सेकंड एयर बायोलॉजी ना वाले ने चिप्टर दे और बदले वाले ने चिप्टर के बजो में वाले ने टॉपिक स्टार्ट करा फिलहाल अब वाले ने चिप्टर 14 दे सेकंड एयर बायोलॉजी और सेकंड एयर बायोलॉजी के चिप्टर 14 नू दे नमः सर रिस्पायरेशन रिस्पायरेशन नमः सर मुख्तलिफ کله چې موږ ریسپایریشن نوم واخلو نو په ذهن کې راځي چې دا کوم قسم ریسپایریشن دی آیا دا بریتنګ دی یا کدن نه په سر کې چې کوم زموږ سره بریک ډاؤن کېږي دا هغه قسم ریسپایریشن دی کم یو دی نو زه به اول چند د ریسپایریشن ډیفاین کړم هغې نه بعد بیا څو ټایپس دوی ورنه فایټایس کړي ورپس ته کلیئر شي چې آیا دا ریسپایریشن په کم کم بیس باندې په کم کم لیول باندې ډسکس کول پکار دي او په دوی کې ډفرنسز مینلی څه دي ټیکنیکل ډفرنسز په کې څه دي ریسپایریشن کوم کو ګورو یو لیٹر ورډ دی په لیٹر ورډز کې د ریسپایریشن سیمپل مطلب دی بریتنګ کوم چې موږ دا بریتنګ پروسس کوو نو دا دی بریتنګ دا سیمپلی په لیٹر ورډز کې ولې شي ریسپایریشن د ریسپایریشن چې دی دا بریتنګ کې موږ وایو چې کوم موږ انهیلیشن کوو یا موږ کوم انسیلیشن پروسس دی نو دا دی پروسس چې کوم دی موږ ولې شو بریتنګ یا کوم ولې شو respiration the general definition show your literal meaning of the respiration o kamunga respiration type so go rule the pai ke lag difference is ka the difference no mota clear shi ji kam time ke mota kam ke sma respiration study ko one aur ta le na bya samat lagi dante ke ma three types of kade respiration yo da musa de extra cellular respiration banle intracellular banle cellular the lag technical difference is the extra cellular respiration ma dum sara ba asal ki jikra mo ka breathing khabar ko to ba breathing ki sakat us to ma ve ba de ki inhalation exhalation process in one line aur inhalation exhalation process ki mainly dum sara gaseous exchange ki hai to mo ba asal ki zehn dai je dum sara the respiration ka matlab dum sara gaseous exchange hai ka sumra types mo ka respiration wa ne pai ko main target dum sara dai je ba de ki dar gaseous exchange کیږي څنګه او په کوم کوم طریقه باندې کیږي او په کوم کوم طریقه باندې بیا د ریسپریشن ټایپس جوړي دا د gaseous exchange په بیس باندې د انصرا بیا د ریسپریشن درې مین ټایپس دي د بیرو د انصرا د ایکسترا سیلولر ریسپریشن ایکسترا سیلولر ریسپریشن کوم gaseous exchange دی او دا د چاچا په منځ کې دی په دې کې به gaseous exchange کیږي د باډي د انوایرنمنت سره لکه په باډي کې تاسو دلته کې واه نه like a different animals was ne bacha ke da body skin ke deshi like amphibian show bacha ke da sara da body je kam da gills ke deshi bacha ke da body je kam da da sara lungs ke deshi no ka da de body the environment sara gaseous exchange ke do no this is small respiration to mo ne shu extra cellular respiration دغه څه کومه د ګیشس ایکسچینج وګورو او موږ وایو چې انټراسلولر ریسپریشن نو تاګه نه مزه سره څه مطلب دی تاګه نه بس سیمپل مطلب دا چې کله د مو سره د ګیشس ایکسچینج کې دوه د باډي سیل او د فلوئید په منځ کې لکه باډي سیل او د فلوئید دا مطلب دا چې مطلب دا چې د مو سره فلوئید دی بلډ دی د مو سره په بلډ کې د مو سره ار بي سي دا د ار بي سي او د دوه په منځ کې د سره ګیشس ایکسچینج کې دوه یا د مو سره دا لیمپ ټیل سره یا هیمو لیمپ ټیل سره کله دو او د باډي سره په مس کې د ګیشس ایکسچینج کې دو یعنی باډي سره نو مطلب د سره ټیشوز دي نو کله باډي ټیشوز او د بلډ د بلډ کې اسپیشلی ار بي سي کله دو په مس کې د مو سره ګیشس ایکسچینج کې دو دا انټرا سیلولر ریسپریشن دی بل د مو سره موست کا وچ کم دی
کم کې چې موږ وایو د ریسپریشن په ذریعه باندې انرژي موږ ته ګین کی دا هغه کم یو ټایم نو موږ پاره کې وایو چې هغه د کوم هر ټایم چې موږ سیل د ریسپریشن سیل د ریسپریشن کې با تاسو سیمپل دا خبره کوي چې په دې کې با ارګینیک فوډ سبسټانس څه ته تعالی بریک ډاون کیږي تعالی با اکسیډیشن ریډکشن کیږي کله جو فرسٹ ایئر کې تاسو بایو انرجیټکس چپټر کې وایي دي کاربوہائیڈریٹس بات چیت ہو رہا تھا سر ان پریزنس آف آکسیجن نہ کاربوہائیڈریٹ اور کاربن ڈائی آکسائڈ پیدا کریں گے وہ رہے الٹون گیشیز ایکسچینج کو شو یہ گیشیز ایکسچینج ابھی کہ ہم کا پہلی ریکویشن تھا واضح حقوق نے ہمارا شاید سر کہنا چاہیے کاربوہائیڈریٹ آکسیجن یوز کی ٹھیک شو اور ددے پر ریزلٹس کے ہم سر کاربن ڈائی آکسائڈ اور پلس واٹر پیدائشی وہ تدے سر سر ادھر جب پیدائشی بندے پروسیس کا مکمل شو سیلولر ریسپریشن سیلولر ریسپریشن کے بیا اکسیجن دم سر یوز کی گی کاربن ڈائی آکسائڈ پیدا کی گی گیشیس ایکسچینج کی گی وہ دیکھا رہی ہے فوڈ سبسٹنس بریک ڈاؤن کی گی لمبا سے دیکھیں دم سر دار کے لیے فوڈ سبسٹنس بریک ڈاؤن خبر ایڈیشن تو مونگا جنرلی وایو چکھلا دم سر ریسپریشن پروسیس کی گی نو آدھے کی بیا دم سر دار ڈیفرنس ٹائپ شو پانا ڈیفرنٹ ٹائپس کے مونگا ریزلٹ دا خائیو دا ریسپریشن چھ دا ریسپریشن دا ریزلٹس کی دم سر پیدا انرجی دوستا ستوت کی دا کلیئر شو چې دا انرجی د مصرف د ریسپریشن کې په کوم طریقې باندې پیدا کیږي په ایکسترا باندې په انټرا باندې او کنا په سیلولر ریسپریشن باندې نو مېن د مصرف انرجی پیدا کیږي په سیلولر ریسپریشن په دې طریقې باندې په دې کې چې کومه انرجی پیدا شي دا باډي چې کومه ده لیوینګ باډي چې کومه ده هغه ټوټل چلیږي هغه ټوټل چلیږي په دې انرجی باندې مطلب دا سیلولر ریسپریشن دے بیا تدے ریسپریشن ریزلٹ سنی تدے ریسپریشن ریزلٹ زمو سر دا دی چې دا ریسپریشن پروسس په ټول باندې زمو سر پیدا شي انرژي دا انرژي چې کوم پیدا شو نو دا زمو سر د ډیفرنٹ اکټیویټیز کی یوز کیږي نو موږ وایو چې دا په ډیفرنٹ باډي فنکشن کی یوز کیږي د جسمرا باډي فنکشن یو لیو باڈی چی پس باندی لیوینگ دا تو آگا فنکشن چی پرفارم کی گی تاکہ دا پارا انرجی پکارنا لگا دا لیوینگ باڈی مومنٹ کئی انرجی پکارنا دا لیوینگ باڈی ریپروڈکشن کئی انرجی پکارنا ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا نمو بایا چی سمرا اکٹیویٹیز دا لیوینگ باڈی کئی تاکہ دا پارا انرجی پکارنا آگا انرجی دا تبیل آئی گی دا ریسپائریشن پروسس پترو بایا اور بیا پارا ایک اسپیشلی سیل دا ریسپائریشن وس کتا سو کو لے گنا نو پر ریسپریشن کی مین ٹارگٹ دا دے چھ تے دیکھی دا مسر کی کسی کی گیشس ایکسچینج نو دت کے ستا سرا پدی چیپٹر کی چھ سو ڈسکس کی کی کم ٹائپ اپ ریسپریشن ڈسکس کی کی نا ایکسٹرا سیلولر ریسپریشن دے دا دوڑا نا دے دے ڈسکس کی نا سرا پدی کے ہم سر ٹرانسپورٹس کا پدی میں فنش تے دے فرسٹ ایئر نو مبا ایکسٹرا سیلولر ریسپریشن ٹارگٹ کو چھ دا سرا پدی چیپٹر کی ریسپریٹری سرفیس ریسپریٹری سرفیس چې موږ سمپل ډیفینیشن دو نو موږ وایو چې ریسپریٹری سرفیس هغه سرفیس ته ویئر موږ بدلې کوي کوم چې سرفیس ویئر گیشیس ایکسچینج اگر اپ خبره ده کوم چې ریسپریشن د ډیفینیشن موږ کړنا د چې کوم ځای کې د موږ سره گیشیس ایکسچینج اگر کیږي نو هغه ځای ته موږ کولای شو ریسپریٹری سرفیس ول دا ریسپریٹری سرفیس دې دا گیشیس ایکسچینج په دې ریسپریٹری سرفیس کې په کوم پروسس باندې کیږي نو موږ وایو چې
infection show the respiratory surface ki dam sara gaseous exchange ki further basal respiratory ka mazme mache through the process of diffusion aw da kam gaseous exchange ki gi nada dam sara ki gi per se per process ba de are process to go de shu diffusion de chikala da sara da da sensitive da para ho morte کتر دراشی کیا رکھا چھے سمر دا خسر ریسپائریشن کی گیشیس ایکسچینج کی گی تو دا خسر پا کم یہ پروسس باتی کی گی ایمسی کیوں دا پاس باتی دا روڈ کے دا سمپل پر ڈیفوجن پروسس باتی کی ویدہ دی ریسپائریٹری سرکس چی کم دی سسا کیریکٹرسٹکس پکار دی چھے بہارے کیریکٹرسٹکس باتنے زمو سر دا یو بیسٹ ریسپائریٹری سرکس ریکلیشن دا سسا خصوصیات تک نموائی یا خواہ رسپائریٹری سرکس حال دے چھے بارے کے دادا کیریکٹرسٹک دی لگا پائی کیا کیریکٹرسٹک تھی کم دیا گا دمی سر دادا ہے چھے دا رسپائریٹری سرکس بتین چھے سمرا تین و دمرا بخب آسانا بانے گی سو نباس کی لگا بار اگزام پر نموائی چھے دا تین وارے چھے دا با دا ون میلی میٹر نرے تدی نبا کمی چھے سمرا تکنس کمی کی دمرا دا گیسس ٹرانسپورٹ ایفیشنٹ کی یوازی تیمارے لے دا پکار مموائی شے دمو سردار برگیے بر ہم پکار کدے تینی مجھ برگیے بر میں گیسس تھا کبھی آپ ترنے گیسس دشے پاس کے لے بلا خبرہ مموائی چھے دمو دا سرفیس ایریا چھے کم دا سرفیس ایریا دا سرفیس ایریا با دا دو لارج سرفیس ایریا چھے سو نڑے را زیادہ لارج وا دمو رو پتے کے دیر زیادہ گیشس اکچینج کی لیا تدینا علاوہ ہم گوائے چھے پدے کے یوں بلڈ سپلائی بکارنا یا پدے کے کیپیلریز بکارنا بلڈ سپلائی جو پکارنا چاہے گا کاربن ڈائی آکسائیڈ راوڈی آف گیسز آکسیجن چھے بی سی لاسٹ خبر ہم گوائے چھے پدے کے یوں وینٹیلیٹر بکارنا سنگے چھے رومنو کی یوں وینٹیلیٹر یا فریش ایئر طالبان رینٹر کی گئے اور اور ایئر پیوزین میں جسے مقوائے چھے وینٹیلیٹر پر ہم سردہ سے اس ٹکچر میں چھے پاگے بانے با اکسیجن رہتا ہے کی گیا اور کاربن ڈائی آکسائیڈ اور پیوزین کالویولائی شو اگر ہم سردہ پروسس کئی اکسیجن رہنٹر کئی انہیل کئی اور کاربن ڈائی آکسائیڈ آگا ایکسہیل کئی اوبا اسی ہم سردہ نو پا اثر کے در ریسپیریٹری سرفیس چھے دا کم کریکٹرسٹک تھی کارو دا تا دے پروسس دا پارے دیے ڈیفیوجن پروسس دا پارے دیے نمو وائے چھے جب اس طرح پر ریسپیریٹری سرکس باندے گیشی سکچین پر ڈیفیوجن باندے کی گی نو لحاظ ادا سونا کریکٹرسٹک تھی دیز آر آر کار دی پروسس آف ڈیفیوجن نو چھے پا کم ریسپیریٹری سرکس کی لان کریکٹرسٹک سو نو دیٹ ویل بی ڈیکلیئر ایز آ گوڈ ریسپیریٹری سرکس بیادہ دی ریسپیریٹری سرکس پا بیس باندے بیادہ ریسپائریشن ڈیفرنٹ ٹائپس دی لگا کیوٹینیس ریسپیریشن شو بک آف پیرنجل ریسپیریشن شو ایٹسیکٹر ایٹسیکٹر ہم با آرہ ڈسکس تو ہم سر کورس کی جگہ دے آگا بیا نیکس ٹاپک چی دے آگا ہم سر ہیومن ریسپیریٹری سب پیس دا سسٹم دے اور پاگے کے اوپر کو گورو جی کم یو پارٹ چی دے آگا ہم سر یو بیسٹ ریسپیریٹری سب پیس دے نو نیکس تو